سلامونه ګرانو زده کوونکو، دا د کیمیا اتم ټولګي شپږم لیکچر ده او دې لیکچر کې تاسو سر لولئ. دا سر فصل چې دا ډېر لنډ او خلاصه به ډول به زه تاسو ته وایم او ډېر ساده هم ده. نو راځو سر لومړی درې عنوانه چې تاسو ته ویلي دي، سره مهم عناصر د نباتاتو لپاره او همدارنګه نباتات څنګه خواړه ځان ته لاسته راوړي. خپله سره به زه تاسو ته وایم نباتات ځینې عناصر، یعنې نباتات لپاره د شپېتو پورې ځینې عناصر شته چې ضرورت لري ورته. نو او تر 9% پورې هم دغه عناصرو د وزن ورته جوړ کړی ده. نو راځو ورته دا چې دغه عناصر دوی زیاتره د خاورې څخه اخلي. ځینې داسې شته دي چې هغه د خاورې کې نه دي موجود. نو هغه عناصر چې موږ اضافه کوو هغه ته موږ سره وایو. کومکي عناصر دي چې د نبات د ودې لپاره استفاده کیږي ته موږ سره وایو. تعریف تاسو وروسته لولئ په کیمیاوي سرو کې. دلته عمومي په ساده ژبه زده کوئ. ځینې عناصر دي یعنې چې د نباتات د ښه ودې لپاره استفاده کیږي، نو دغه ته وایو موږ سره. نو دا شو سره. اوس راځو وایو د نباتاتو لپاره مهم عناصر کوم دي. هغه چې دا نایتروجن ده، پوتاشیم ده، فاسفورس ده. ستاسو کتاب په اویاومه صفحه کې جدول ده، هغه کې مکمل معلومات ورته لیکلي په خلاصه ډول. که چیرې دغه معلومات تاسو ولولئ نو تاسو به وروسته درسو کې چې کیمیاوي سره دي هغه یو ټوله صفحه به تاسو همدغه پورې اړه لري. یعنې هغه به زه تاسو ته ډېر تاکید پرې ونه کړم، یوازې به تاسو ته د هغې خلاصه ډول وایم. نو نایتروجن څه کوي؟ وده نمو کې کلوروفیل کې ګټه اخلي. پوتاشیم هم په وده او نمو کې ګټه اخلي. فاسفورس د میوې دانو په ښه وده کې ګټه اخلي. نو دا د دوی معلومات دي چې هلته خلاصه ډول تاسو ته په جدول کې ذکر کړي دي. نو کولی شئ هماغې څخه مطالعه کوئ. اوس یو بل عنوان چې نباتات څنګه ځان ته خواړه تیاروي. ځینې نباتات چې دي، یعنې هر نبات مختلفې عملیې سرته رسوي. یو یې فوتوسنتیز ده چې دا تاسو په بیولوژي کې لوستلی ده، په اووم ټولګي کې او اتم ټولګي کې هم. نو دا چې څنګه د لمر څخه یو پاڼه انرژي ځان ته تولیدوي، دا یو طریقه ده چې تاسو لوستلې ده. یوه طریقه یې دا چې د ځمکې څخه اوبه او منرالي مواد ځان ته جذبوي. منرالي مواد همدغه سرې دي. نو دا شو د نباتاتو خواړه. اوس راځو دا چې کیمیاوي سرې څه شی دي. نو هغه زموږ اساسي درس ده. دا زموږ خلاصه چې د سرو په اړه موږ معلومات، د عناصرو په اړه موږ معلومات پیدا کړو چې په سره کې استعمالیږي. نو اوس راځو چې کیمیاوي سرې څه شی دي. نو ګرانو زده کوونکو، اوس راځو چې کیمیاوي سرې څه شی دي، یعنې سره کیمیا تاسو ته څنګه تشریح کوي. کیمیاوي سرې وایي، کیمیا دا ډول وایي هغه مرکبات دي چې د نبات په کمیت او کیفیت کې پورتوالی راولي. یعنې کیفیت هم پورته وایي، دغه تعداد هم. که چیرې یو د مڼې ونه موږ ایښودلې وي او هغه ته سره ورنږدي یو کال، د مثال په ډول کیدای شي هغه موږ ته 50 دانې مڼې وي. که چیرې سره ورکړو نو هغه کیدای شي 80 وکړي. یعنې په کمیت، یعنې په تعداد کې لږ زیاتوالی راغی نو موږ ویلې پورتوالی راولي په کمیت. کیفیت کې څه ډول؟ که چیرې یو کال داسې یو مڼې کړي چې یعنې هغه ډېرې تروي، یعنې د خوراک صحیح نه وي او خوند نه کوي، خو که چیرې سره ورکړو نو هغه داسې یو کیفیت ورکوي چې هر یو هغه مڼه خوښوي. نو کیمیا دا ډول وایي چې هغه مرکبات چې نبات په کمیت او کیفیت کې پورتوالی راولي. دا کیمیاوي سرې شولې. نو کیمیاوي سرې په کوم مقصدونو استعمالیږي؟ دا چې هوا موسمونو کې تبدیلیږي نو نبات دې ته ضرورت لري چې مقاومت وکړي. نو دغه مقاومتونو مختلفو امراضو په وړاندې دغه سرې دي چې دا نبات ټینګ ساتي. نو دا د کیمیاوي سرې شوې. کیمیاوي سرې چې دي هغه په دوه ډوله دي. یوې دي طبیعي دي، یو مصنوعي دي. طبیعي سرې څه شی دي او مصنوعي څه شی دي؟ طبیعي سرې، بلې مصنوعي سرې. طبیعي سرې هغه سرې دي چې په طبیعت کې موږ کولی شو چې موږ د هغه د یا دته طبیعي هم وایي، عضوي هم وایي، یعنې د عضوي ژوندي موجودات څخه لاسته راوړي. مصنوعي چې دي دته ان ارګانیک وایي، یعنې غیر عضوي دي. دته عضوي یا دته غیر عضوي، خو موږ داسې وایو چې طبیعي او مصنوعي. طبیعي یعنې عضوي، هغه چې د ژوندي موجودات څخه لکه موږ لرو غایطه مواد د حیواناتو یا خوشایي ورته وایي چې دا
په مختلفو ځایونو کې د سرې په مقصد استعمالیږي. دته وایي طبیعي سرې دي، یعنې په ژوندي موجودات څخه چې لاسته راغی. خو مصنوعي هغه دي چې په کیمیا کې مرکباتو څخه یو ځای کېدو څخه یا د عناصرو یو ځای کېدو څخه لاسته راځي، چې هغه موږ درې مهم عنصر یې ویلې: نایتروجن، پوتاشیم، فاسفورس. همدا ډول نور عناصر شته لکه کلورین. نور دا هم کولی شي ځینې سرې جوړې کړي. دغه ته وایي مصنوعي سرې، چې هغو څخه امونیا ده. امونیا چې دا اوبه نه لرونکي چې 83% نایتروجن لري، دا خپله یو مصنوعي سره شوله. نو طبیعي موږ هم وپېژنئ مصنوعي، یعنې عضوي او غیر عضوي. ګرانو زده کوونکو، بل عنوان چې دا د مصنوعي سرو یا غیر عضوي سرو ډولونه دي. موږ تاسو درې عنصر ویلي: فاسفورس، نایتروجن او پوتاشیم. دلته تاسو کتاب کې هم درې عنوانه فاسفورس لرونکي، پوتاشیم لرونکي او نایتروجن لرونکي سرې دي. تاسو که چیرې هغه عناصر زده کړي نو هغه همدلته بیا ذکر شوي، یوازې لږ مرکباتو سره. نو تاسو کولی شئ دا کتاب ټکی په ټکی مطالعه کوئ، وګورئ کوم مرکب سره که چیرې تاسو مشکل سره مخ کیږئ یا داسې مرکبونه چې ناشنا وي ورسره، نو ما ته په کومنټ کې ولیکئ، زه به هغه په اړه نور معلومات هم درکوم. عمومي ډول دغه درې عنصر دي چې فاسفورس څه ګټې لري، چې دلته ویلي ودې او نمو دپاره. پوتاشیم چې موږ ویلې د هغه د میوو دانو دپاره ښه ګټه کوي. نایتروجن چې دغه تنه یې د ونې لویولو لپاره. نو دا عناصر دلته په سرو کې هم همدغه ګټې لري. نو دغه درې تاسو ځان سره داسې زده کړئ. اوس چې دوه نورې مهمې سرې دي، هغه یو امونیا ده او یو هم یوریا ده، چې دا څه دي نو دا به اوس تشریح کړو. نو ګران زده کوونکو، اوس راځو امونیا. اوبه نه لرونکې امونیا ده، خو ما تاسو ته خلاصه ولیکه امونیا. دې کې چې دا وایي 83% نایتروجن موجود ده. 83%. موږ له نایتروجن د تنې د لویولو لپاره چې تاسو په جدول کې لوستلی ده ډېر مهم ده. نو نایتروجن پکې 83% ده. نو زیاتره چې دا استعمالوي د نایتروجن په مقصد استعمالوي، دا چې دا د ډېر لوی فشار په واسطه د نباتاتو په دې قات کې پاشول کېږي، یعنې او دا طریقه ده د اوبه نه لرونکي امونیا. نو د ده ګټه موږ څه شي نه پوهېږو چې دا څه ګټه لري. دا به تاسو نایتروجن عنصر کلوروفیل عملیه کې ګټه اخلي. موږ ویلې موږ داسې کتاب کې داسې ویلې شوي دي چې نایتروجن د ونې د تنې د رشد او نمو دپاره ښه ګټه کوي. نو دا ګټې هماغه عناصرو پورې اړه لري. یوازې دومره پوه شئ چې 83% نایتروجن لري او لوړ فشار په واسطه پاشل کېږي. نو دا دوه نقطې تاسو په اوبه نه لرونکي امونیا کې چې NH3 د هغه شو مرکب شو، د دې دغه معلومات دي. نو ګرانو زده کوونکو، یوریا څه شی ده؟ یوریا هم د یو سرو له ډلې څخه ده چې نایتروجن لرونکي هم ده. یوریا چې دا وایي سپین کرسټل لرونکي سره ده. دا چې دا یو عضوي مرکب ده. دا به تاسو ولولئ چې په نهم ټولګي کې لومړي ځل لپاره وهلر په نامه یو عالم و چې د لومړي ځل لپاره یو عضوي مرکب د غیر عضوي مرکبات څخه لاسته راوړ. دا چې دا وایي په 132 درجو د سانتیګریډ کې دا چې دا وایي د ایشېدو ټکی لري، او 100 ګرامه اوبو کې چې دا وایي دا په 25 درجې د حرارت کې 119 ګرامه حل کېږي. یعنې دا یې انحلالیت درته ښیي. انحلالیت یې څو ده؟ 119 ګرامه. نور په کتاب کې تاسو ته ویلي چې په افغانستان کې چیرته موجوده دي، او د همدارنګه دا به په د حیواناتو په تشو امتیازو کې هم دا پیدا کېږي، چې یعنې په مستقیم ډول اغېزې نه هم. خو عمومي ډول دا چې دي په افغانستان کې زیات استعمال لري. په بوجیانو کې پې لیکل شوي یوریا به هغه فیصدي هم لیکل شوي. فیصدي د هغه خالصتیا او ناخالصتیا سبب ښودونکی، او دا د پټیو ته او نورو شیندل کېږي. نو یوریا چې دا یو له مهمو سرو څخه ده چې زیات استفاده نه یوازې په افغانستان کې، نورو هیوادونو کې هم لري. همدارنګه یو بله نقطه چې په یوریا کې د هغه وایي چاودېدونکو توکي هم استفاده کېږي. نو ځکه په وایي ځینې بهر ملکونو کې چې دي دا چې کله وایي د ځینې وارد کېږي یا نور خلک یې راوړي، نو هلته ځینې اختلافونو سره مخ کېږي چې یعنې مه واردوئ یا صادر کول منع دي، ځکه چې دا په کېدی چې هغې څخه چاودېدونکي توکي جوړ کړي. نو دا و د یوریا په اړه مکمل معلومات. نو ګرانو زده کوونکو، اوس راځو دې باندې چې کلورین څه شی ده او د هغه مرکبات څه شی دي. کلورین خپله چې ده په اووم ګروپ کې هالوجنو کې د موقعیت لري او یو د فعالو څخه ده، ځکه په اووم ګروپ ټول عناصر د فعال عناصرو څخه دي، ځکه چې هغوی یو الکترون ته ضرورت لري او کولی شي زیات عناصر شته چې یو الکترون کولی شي ورکړي. نو دا شو د کلورین په اړه چې دا په اووم ګروپ کې اوس ځکه فعاله ده. د دلیل و دا د هوا په نسبت 2.5 مرتبې د دروند ده او یو زهري ګاز ده. مختلف مرکبات لري لکه پوتاشیم کلوراید شو،
سودیم کلوراید چې هغه خوړو مالګه ده، موږ په ورځني ژوند کې ترې استفاده کوو. موږ ویلو چې تعامل په انجامولو سره خواص له منځه ځي. موږ کلورین یو زهري ماده ده، کله چې تعامل کوي موږ په خوراک کې ترې ګټه اخلو، یعنې د زهري مادې څخه موږ په خوراک کې ګټه اخلو. دا یو بل د دې ښودونکی کوي چې تعامل ټول خواص له منځه وړي د یو عنصر. نو دا شو د کلورین په اړه معلومات. اوس کلورین مرکبات څه شی دي؟ کلورین مرکبات څخه هایپو کلوریت ده چې هغه ته مخکې د هغه څخه راتګ څخه موږ دا وایو چې کلورین یو الکترون ته ضرورت لري، نو زیات تعاملونه د لومړي ګروپ سره کوي. لکه سودیم په لومړي ګروپ کې موقعیت لري، مثبت یو ده، جمع کلورین چې په اووم ګروپ کې منفي یو ده، نو لاسته څه راځي؟ سودیم کلوراید خنثی شوی. نو داسې تعاملونه د انجاموي چې یعنې خپل خنثی کوونکی چارج بیا ځان سره ولري. نو اوس راځو چې یو له مهم مرکبات څخه چې سودیم هایپوکلوریت ده کلوراید ده، دا به تشریح کړو. نو لومړی تاسو دې په اړه مختلف ځان سره مهم نقطې چې ما ځان سره ویلې هغه تاسو ځان سره نوٹ کړئ. ګران زده کوونکو، راځه آخري درس ته. سودیم هایپوکلوراید د کلورین له مرکبات څخه یو مهم مرکب ده. د دې فرمول چې ده هغه سودیم کلورین اکسیجن. دا چې هایپوکلوریت ولې ورته وایي دا په مالګو په درس کې تاسو لولئ. سودیم هایپوکلوریت دا فرمول ده. دا چې دا وایي په ضد عفوني، یعنې زیاتره ساګانې چې ځینې وخت وایي دا اوبه یې پاکې نه دي، نو د دې مرکب څخه کار اخیستل کېږي او په ساګانو کې اچول کېږي. بل دا داغ وړونکی ده، یعنې کله چې یو کالو باندې زیاتره وخت داغ شوی دا ډېر ژر له منځه وړي. نو ده چې دا ډېر تیز دي، یعنې کولی شي هغه ټول کالي او هغه ماشین د خرابېدو سبب شي. نو ځکه د ده 1% محلول چې ده 1% محلول یې د کالو د داغونو یا د نور شیانو داغونو پاکولو کې ترې کار اخیستل کېږي. داغونو پاکول. همدارنګه ما چې څنګه ویل ضد عفوني ده، نو دا ځینې ماوت واشونو کې هم چې یعنې د خولې پاکوونکې دوا یې هغو کې هم ځینې استفاده لري. نو سودیم هایپوکلوریت د کلورین مرکبونو څخه خلاصه ډول وایم چې ډېر مهم مرکب ده. دا فرمول شو ضد عفوني د په ساګانو کې چې کله اوبه یې ناپاکې وي استفاده کېږي. 1% محلول داغونه پاکوي، او همدارنګه په د خولې په دوا چې ماوت واش ورته وي هغو کې هم استعمالیږي. نو دا و د کیمیا شپږم لیکچر، او دا لیکچر ډېر ساده و. زیاتره یوازې ستاسو خپل رویخواني هم غواړي چې یو ځل تاسو دا فصل ځان سره ووایئ. کیدای شي کومه نقطه معنی پکې پاتې شوي، تاسو کولی شئ هغه ماته کومنټ کې راکړئ. نو ډېر ساده ده، په یوازې په ویلو سره هم کېږي، ځکه دا په ورځني ژوند کې ځینې داسې استفاده هم لري چې تاسو کولی شئ د دهقانانو څخه پوښتنه وکړئ چې دا څنګه استفاده کېږي. نو کولی شئ په عملي ډول هم دا وګورئ. نو په دې هیله چې یو څه مو زده کړي او کوم سوال سره پېښ شوی، نو ماته په کومنټ کې ولیکئ.